ماشومه د پلار قبر د سلګو کې وایي هر څه مې ډېر دي خو راپاسه بابا غاړه راکړه. یو ماشومه د پلار قبر ته سلګو کې وایي هر څه مې ډېر دي خو راپاسه بابا غاړه راکړه. او ما به د لار لار ته کتل څوک به مې نه کېدلو یو ستا کمیه وګینه ډېرې دنیا غاړه راکړه. شریکومه چې وخت که مې د زړه د زورولو هنر زده کړلو زه مې هم د هر زور د زغملو هنر زده کړلو. تا که د یادونو هېرولو هنر زده کړلو بیا خو یې د ژوند د تېرولو هنر زده کړلو. اوښکې مې لیمو کې د پښتو په پیغور وچې کړې څنګ په ښکلي رنګ مې د جړلو هنر زده کړلو. او ستا د هجر غم باندې د مینې پیریان قید کړمه ستا د هجر غم باندې د مینې پیریان قید کړمه اوس مې د پیریانو د تړلو هنر زده کړلو. ستا د هجر غم باندې د مینې پیریان قید کړمه اوس مې د پیریانو د تړلو هنر زده کړو. ملګری ته اشارې کړه چې لږ صبر وکړو خو دا زه به د هغې پورې ډېر ویم که نه ده ته نه کار او ما دې د یادونو سره نوې رشتې جوړې کړې ما دې د یادونو سره نوې رشتې جوړې کړې تا رانه د ځان راټولولو هنر زده کړلو. او بل غزل څو شعرونه چې بس کمه بیا د روایاتو په بلې راغورځېدلې ده بیا د روایاتو په بلې راغورځېدلې ده مړه ده د ګل خوا کې لولکۍ راغورځېدلې ده بیا د روایاتو په بلې راغورځېدلې ده مړه ده د ګل خوا کې لولکۍ راغورځېدلې ده. او دا پیغله به څنګه د خپل ننګ ناموس سودا وکړي خپو کې د پلار د سر پګړۍ راغورځېدلې ده. دا پیغله به څنګه د خپل ننګ ناموس سودا وکړي خپو کې د پلار د سر پګړۍ راغورځېدلې ده. او غېږه کې د مور دي که د مور سر یې په غېږ کې دی توجه به غواړم غېږه کې د مور دي که د مور سر یې په غېږ کې دی جاله کې زخمي او مرغۍ راغورځېدلې ده. او ښکاري چې زما د امن زیر یې هم خوښ نه شول ښکاري چې زما د امن زیر یې هم خوښ نه شول کور کې مې کتاب باندې ګولۍ راغورځېدلې ده. ښکاري چې زما د امن زیر یې هم خوښ نه شول کور کې مې کتاب باندې ګولۍ راغورځېدلې ده. او څو شعرونه نور چې په ننګ د قام او د اولس مړ شمه ښکاره شم داسې چې ابس مړ شمه ما ته کفن کې هم پټکې په سر کوي ما ته کفن کې هم پټکې په سر کوي چې قام پرست لکه مګس مړ شمه. او مرګ ته زما بندونه ولې تړې ناڅاپه راشه چې سم دس مړ شمه. او ویلې خندا مې تندرونه غورځي ویلې خندا مې تندرونه غورځي زه دې د دې تندر په کس مړ شمه. او د لمدو زلفو په باران مې ویښ کړه چې را ژوندی شم او واپس مړ شمه. څو شعرونه نور چې مرګ روان کړی وم خو ژوند راله بیا غاړه راکړه مرګ روان کړی وم خو ژوند راله بیا غاړه راکړه چا نه رخصت شوم او چا راله بیا غاړه راکړه. زما د ښو وختونو یاره راته ښه وګوره زما د ښو وختونو یاره راته ښه وګوره که چېرته ودې پېژندم او تا غاړه راکړه زما د ښو وختونو یاره راته ښه وګوره که چېرته ودې پېژندم او تا غاړه راکړه. او چې سر مې ټیټ نه کړو نو زور د خوددارۍ مې ګوره شاهکار صاحب چې سر مې ټیټ نه کړو نو زور د خوددارۍ مې ګوره ملنګ سړی ومه خو ګوره باچا غاړه راکړه. د خپل پلار مینه مې پې ماته شوه یقین دې کېږي د اختر ورځو په جومات کې کاکا غاړه راکړه.
د خپل پلار مینه مې پې ماته شوه یقین دې کېږي د اختر ورځو په جومات کې کاکا غاړه راکړه او یوه ماشومه د پلار قبر د سلګو کې وایي هر څه مې ډېر دي خو راپاسه بابا غاړه راکړه یوه ماشومه د پلار قبر ته سلګو کې وایي هر څه مې ډېر دي خو راپاسه بابا غاړه راکړه او ما به دې لار لار ته کتل څوک به مې نه کېدلو یو ستا کمیا وګینه ډېرې دنیا غاړه راکړه او زما په شان ته یو نه موندلو ښه ستړی شو خوږجانه بیا یې راله ښه په رښتیا غاړه راکړه ډېره مننه او ډېره